سلامونه او درنښت ګران لیدونکو، ښه راغلاست یو بل نوي کورس ته. دا ځل درته د ټیپلینګ په وایرلس راوټر باندې کار کوم. بیخي A to Z کورس دی. هغه هم د ټیپلینګ په وایرلس راوټر WR840N باندې. صحیح ده ان شاء الله. نو تاسو به په دغه ویډیو کې زده کوئ چې ټیپلینګ کمپنۍ څه رقم یو کمپنۍ ده، کم ډیوایسونه دوی لري، کم پروډکټ لري. همدارنګه د دوی چې کوم وایرلس راوټر ډیوایسونه دي په دې کې به موږ په WR840 باندې کار کوو. د دې هغه اول ځل لپاره به څنګه اکسس کوو. نو راځئ چې ویډیو پیل کړو. ملګرو یاد وساتئ زه به دلته د ټیپلینګ دغه کمپلیټ کورس یوه ویډیو کې نه ریکارډ کوم، ځکه موږ مخکې د ټینډا F3 او F6 یو کمپلیټ کورس راوړی په یوه ویډیو کې تقریبا 2 غنټې. تاسو یې کتلی شئ زموږ پر یوټیوب چینل چې زیاتو کسانو وکتله، مګر یوه غوښتنه یې کوله چې دغسې یو ویډیو چې دومره لینتي وي موږ یې نشو کولی، او رښتیا هم موږ ته یې ریکارډ کول هم ډېر زیات سخت دي. نو موږ به کوچنۍ کوچنۍ ویډیوګانې ریکارډ کړو او تاسو به یې بیا وګورئ په قرار. ملګرو نن سبا وایرلس راوټر ډېرې مشهور چې دی هغه دغه ټینډا ده، TP-Link دی، D-Link دی، همدا کمپنۍ دی. ټینډا باندې موږ کار کړی، دا ځل په TP-Link کار کوو. ټینډا هم چینایي کمپنۍ وه او د TP-Link هم چینایي کمپنۍ ده. د دوی دغه کمپنۍ 1996 کال خواوشا کې شنزن چاینا کې هغه خپل کارونه پیل کړل چې اوس مختلف برانډونه لري. تاسو دلته دا برانډونه کتی شئ. 10 کاله کېږي چې دوی لګیا دي کار کوي. مختلف ګوره راوټرې لري، DSL کیبل لري، همدارنګه سویچونه، وایرلس راوټر، د موبایل هاټ سپاټ، همدارنګه نور ډېر پروډکټ. نو تاسو د دې دغه هیستري هم کتلی شئ. د دې ډیوایسونو په حقه تاسو لږ سرچ وکړئ چې کوم ډیوایسونه لري. ټول باندې موږ څه کوو، موږ راځو دلته د TP-Link په هکله معلومات وګورئ چې 1.7 بلیونه ګلوبل یوزر لري. وای فای پروډکټ به د ډېر زیات مشهور دي او دوی خو ځان ته نمبر 1 وای فای پروډکټ پرووایډر وایي. 100 هیوادونو کې دوی بېلابېل ځایونو کې دا خپل پروډکټس او د امپلایر هم ډېر زیات دي. که تاسو دلته وګورئ نو دلته تاسو ته معلومات مې بي دلته درکړي چې دغه عمره ګوره نمبر آف امپلایز، صحیح ده، کارمندان چې کوم د دوی دي. نو دې په هکله تاسو دلته معلومات کتلی شئ. همدارنګه دا به تاسو نور اوسې وګورئ ملګرو. زه راځم موږ چې په کوم ډیوایس کار کوو ملګرو، دا نومیږي TL یعنې TP-Link WR840N. دغه ماډل باندې موږ کار کوو. WR معنا د وایرلس راوټر، 840 د دې دغه ماډل دی. N معنا تر وای فای ورژن 4 پورې کار کوي. په دې ان شاء الله تاسو پوهیږئ. د دې ډیوایس په هکله ما د دوی لږ سپیسیفیکیشن راواغستل. تاسو وګورئ څه رقم ډیوایس دی. ګوره دوی په B, G او N باندې کار کوي. 2.4 ګیګا هرتز 5 ګیګا هرتز سپورټ نه لري. 300 Mbps سپیډ دوی ویشتی شي په N کې. 2 بیډروم هاوس یعنې 2 پکې پیکس انټینا دي، د تقریبا 2-3 اتاقو دپاره ښه صحیح کار کوي. تاسو وګورئ ورکینګ موډ دا په راوټر موډ هم لري، اکسس پوینټ، WSP او ریپیټر موډ هم لري. سکیورټي کې وګورئ چې څه سپورټ لري. ګیسټ نیټورک هم سپورټ لري. یو ګیسټ نیټورک پکې موږ جوړولی شو چې جوړ به کړو. وای فای انکرپشن کې WPA او WPA2 لري. 3 سپورټ نشته پکې. پروسیسر پکې سنگل کور دی. 15 پورټ پکې، یو پورټ چې دی ملګرو دا یو پورټ پکې وین دی او 4 پورټ پکې لین دي. د 10 Mbps سپورټ هم لري او 100 Mbps. پاور 9 ولټ ته ضرورت لري. پروټوکول IP ورژن 4 IP ورژن 6 دواړه باندې سپورټ لري. پیرنټل کنټرول پکې شته. وین ټایپس تاسو کولی شئ ډینامیک IP ورکړئ، سټیټیک، PPE، کوالټي اف سروس پکې شته، بینډویډ کنټرولینګ، نیټ فارورډینګ پکې شته، IPTV پکې شته، DHCP DDNS. خو دې باندې به تاسو پوهیږئ که نه داسې خاص څه. ګورو دغه FCC نه سرټیفاید دا ډیوایس. فیډرال کمیشن کمیټي دی آی تھنک چې کوم قانون جوړونکی کوم څه دی. ګوره وای فای ټرانسمیشن پاور اروپایي هیوادونو کې کولی شي تر 20 DBM پورې سیګنل TX پاور وولي، او په FCC چې کوم فیډرال کمیشن کمیټي ده یا کمیونیکیشن کمیټي ده یو څه دی، نو دا FCC تاسو پوهیږئ پې که نه. FCC تاسو دپاره مې سرچ کړو فیډرال کمیونیکیشن کمیشن، صحیح ده. دا اداره ده US کې ده چې قانون جوړوي. دا ټینډا TP-Link ډیوایسونه تاسو شاته وګورئ، د FCC نه یو خاص نمبر اخیستی، هغې سره رجسټر دي، صحیح ده. نو هغوی بیا د هر څه دپاره بېلابېل قوانین لري. وای فای ریسپشن سنسټیویټي لیول ته وګورئ، یعنې دا ډیوایس څومره کمزوری سیګنل چې ترلاسه کړي بیا هم پوهېږي
نو 200 ام بي پی اس سپیډ کې کولای شي منفي 88 ډي بي ام پورې سیګنل ترلاسه کړي یا ماینس 90 پورې هم تللی شي خو بیا به سپیډ ډېر کمزوري ډایمنشن په هکله معلومات وګورئ نو دا هغه سپیسیفیکیشن دي راځو له سپیسیفیکیشن وروسته مستقیما دا ډیوایس اکسس کوو تاسو کولی شئ دا ډیوایس په دوه طریقو اکسس کړئ ښه ما تیار لګولې زه اول دا پرګیټ کما دا ډیوایس به څنګه اکسس کوو انشاءالله اوس ویډیو ته رانوځو دا خو لږ عمومي معلوماتو تاسو به د سره پاور کنیکټر تاسو درکوي برق سره به دې ځینه وصل کوي زه پنسل راوالم چې تاسو دلته برق به تاسو دې سره وصل کوي چې کله مو برق دې سره وصل کوو اوس د ډیوایس کې چې کله اول ځل لپاره کنفیګریشن کوئ کوشش کوئ چې وین پورټ سره کنیکټ نشي ځکه وین پورټ له لارې زیاتره وخت کنفیګریشن نه کیږي نو وین پورټ له لارې مه کنیکټ کیږي کله چې تاسو دا ډیوایس اکسس کوئ او د اول ځل لپاره دې هغه سیټ اپ کوئ کوشش وکړئ چې د تار په واسطه کنیکټ شي دا بهترین لار ده زه به دواړه طریقې دوغم یعنی موږ کولی شو د ډیوایس سره هم د تار په واسطه کنیکټ شو هم بې تاره کنیکټ شو څنګه دا تاسو ولګوئ دا یو سایډي براډکاسټ کوي ټي پی لینک په دې به کلیک وکړئ او ورسره کنیکټ باندې به کلیک وکړئ چې کله په کنیکټ کلیک وکړئ دا تاسو نه پاسورډ وغواړئ دا ډیوایس به راوالی د دې شاته پاسورډ دی 9 دا به ووایي انټر به کوئ تاسو به دې سره کنیکټ شي کله د سره کنیکټ شوئ کله چې د سره کنیکټ شوئ اوس به دا ډیوایس اکسس کوو د یو براوزر له لارې صحیح ده د سره کنیکټ شوی یم که نه که تاسو کله د سره کنیکټ شوئ تاسو دا کمپیوټر ګوره وایرلس نو را به شئ آی پی اډرس به ولیکئ 192.168.0 by default دا دیو آی پی اډرس وي یوزر نیم اډمن وي دی پاسورډ هم اډمن وي تاسو په انټرنیټ هم پیدا کوئ شئ مشکل نشته یو طریقه دا ده صحیح ده وایرلس او په آی پی اډرس باندې لاګ آوټ کیږم بیرته نه تاسو کولی شئ په یو ځانګړي نوم باندې دلته راشئ یو آر ایل باندې TP-Link WiFi.net I think په دې باندې کېږي ځکه شاته دلته لیکلي دي تاسو کولی شئ چې په http://TP-Link WiFi.net په دې باندې تاسو کولی شئ چې راشئ ولیکئ دلته اډمن او لاګین شي یو طریقه خو دا شو صحیح ده لاګین کېدلو دپاره بله طریقې ته راځم زه د سره دا وایرلس کمیونیکیشن چې دا ختموم دې ځینې دا پاسورډ هم فارګټ کوم چې اټومیټیکلی کنیکټ نشي کیبل به راوالی او د دې ډیوایس چې کوم دا بیک سایډ کې پورټونه دي په لین پورټ کې البته په لین پورټ کې به د کیبل وصل کوي یو سر او بل سر به د خپل کمپیوټر سره وصل کوي کله مو چې دا کار وکړو بیا به راشئ NCPA.cpl به ووایي او تاسو د خپل ډیوایس ته به راشئ او obtain IP address اټومیټیکلی وکړئ چې تاسو ته IP address درکړي ښه که سټیټیک IP address وي مې بي رینج بدل وي کمیونیکیشن ونشي که سټیټس IP address په بخښنه سره سټیټس نه سټیټیک که سټیټیک IP address ورکوئ نو په همدغه رنج کې به ورکوئ 192.168.0 ځکه یو دغه ډیوایس دی او که نه obtain IP address کوئ هم صحیح ده مشکل نشته تاسو ته به اټومیټیکلی IP address درکړل شي کولی شئ چې کله دلته کنیکشن ورسره وشو به راشئ 192.168.0 د IP address به ووایئ هماغسې یوزر نیم پاسورډ به ورکړئ الریډي دلته اوس مشکل دی چې هغه بل یوزر هلته ما خو یو لاګ آوټ هم کو بل آی تھنک پاتې و نو هغه اوس وایي چې دا یو ډیوایس چې دی هغه لاګین و ځکه اډمنسټریټر نو اټ ټایم یو اډمنسټریټر لاګین کیدای شي تاسو بل کس نشئ لاګین کولی خو طریقې یې همداسې ده صحیح ده اوس به هغه بل یوزر باندې لاګین کېږم وایرلس به لاګ آوټ کوم بیا به دننه لاګین کېږم نو تاسو کولی شئ چې هم د تار په واسطه داسې ده یو سر د تار په دې لین پورټ کې ورکوئ بل په کمپیوټر کې ورکوئ د کمپیوټر ایترنیټ پورټ obtain IP address اټومیټیکلی کوي چې تاسو له IP address درکړي بیا د دې IP address 192.168.0 وي دا به تاسو براوزر کې ولیکئ دا به اکسس کوي یوزر نیم اډمن وي یوزر نیم اډمن پاسورډ اډمن او که وایرلس کنیکټ کېږي نو د SSID سره به کنیکټ کېږي پاسورډ به ورکوئ بیا به لاګین کېږي صحیح ده ملګرو دلته یو بله خبره هم زده کوي چې دې کې دغلته یو بټن ده دې بټن باندې موږ کار کوو په دې لیکلي چې WPS په همدې یو بټن باندې تاسو کولی شئ WPS موډ ته لاړ شئ او سلش دې باندې لیکلي RES معنا ریسیټ هم کولی شئ کله چې د ډیوایس سره تاسو پاور وصل کړو د نمونې په ډول د دې د IP address ته چا چینج کړی دی یا یوزر نیم پاسورډ یو چا چینج کړی دی دا ډیوایس تاسو مستعمل اخیستی نو دې لپاره تاسو راځئ برق به وصل کوئ او دا ډیوایس چې کوم دی دا بټن دا به داسې هولډ نیسئ پریس 10-12 ثانیو دپاره دلته چې کوم ګروپان دي دا ګروپان به یو 2-3 ځل پړقه وکړي ډای کې پرېږده دا ریسیټ کېږي هر څه به یې تر و تازه شي بیخي هغه IP address به هم هماغه ډیفالټ شي 192.168.0 او همدارنګه ټول معلومات به یې ریسیټ شي
که تاسو چېرته مستعمل ډیوایس اخیستی وي او نه پوهېږئ چې د دې یوزر نیم پاسورډ څه شی دی آی پی اډرس څه شی دی یا کنیکټینګ لپاره هم تاسو ریسیټ کولی شئ. ډبلیو پی ایس بیا داسې دی چې دلته یو ټک ورکړئ دا ډیوایس ډبلیو پی ایس موډ ته ځي فور 2 منټ تاسو کولی شئ دې سره ټول کسان کنیکټ شي چې د ډبلیو پی ایس سپورټ ولري بغیر له پاسورډه چې راتلونکي کې پرې خبرې وکړو. نو دا اوله ویډیو چې څنګه د ډیوایس اکسس کو د کمپنۍ او د ډیوایس په هکله معلومات ځکه تاسو باید پوه شئ چې دا ډیوایس څومره ډي بي ایم باندې سپیډ ولي کم وای فای ورژنه پورې سپورټ لري څومره یوزرانو سره کنیکټ کېدای شي څومره سپیډ دی څومره مختلف معلومات تاسو وکتل. دویمه ویډیو کې مستقیما زه د دې کنفیګریشن کوم.